سے پیام میں کہو دا سے لای حمل میں کہو کہ دا سر کڑے تو زمن گل کا پکم ویل لڑ لڑ دا منظم شو ہم دا منظم شو ہم دا جو سایت شو یا یا او یا کنا مخ بات پہ تسو دس کر انت پہ تسو دے کر چھے دے دے دار سراو ککلا خدا تے پہ انسانیت کوئی نشوے پشتوک سے تا خدا کہ صبر صبر پورا نشوا سبا میں نیت تے بے صبرے تم نہ کلوا خدا انقلاب را بولو دادا دادا ارمان سعادت دادا ارمان ملے دے باند خور سادا خدای پاک پشنچا او پا پاک قرآن باند قسم کرم چھتا دیگی و دیگی بینے با کلا ہمون پاک رکھو دیگی بینے با دل با مفاہم خاک رکھو دیگی احساس با مفاہم خاک رکھو دمون دمون پا ظلم سے چھتا دیگی پشتن پا و تن سرا کم ظلم پشو کم زیادتی وشو خبر یا مزدا تا کوم شتا کایو دا چکم ظلم او بربیت کړی دی دا چکم پولیس افسر دی اور دې چې دای زموږ سره هیڅ سره په دې چې پرخ نه کاو دې چې څو نه پارا څو خنکار کوي هغه کا پښتون دی هغه کا څوک دی کله یې موږ نه ماف کاو زما پلان هم چې پښتون پاک ظلم کوي زه خپل پلان هم ماف کاو بلگرو دیگی وطن سوک پاتشول سوک پچشول دیگی وطن ملائے بڑھا ملائے شہید کا ڈاکٹر یا شہید کا دیگی وطن پولیس افسران دازن بیغرت عدل تک پشتانت شراب بسی آپ پولیس افسران چلے پشتنو تو بد تاڑنی ہو آئے ہم شاید آنکل دا بیغرت ہے ایسے رفرے خودل چلے دو اسرا جاسوسی کری جلالی کری وکیلان یہ شہیدان کرل زمانگا دا ہرے طبقے استاذان یہ شہیدان کرل مشران یہ شہیدان کرل دا ہرے پارٹے کا سان یہ شہیدان کرل دا ہر تنظیم کا سان یہ شہیدان کرل سوک یہ ہم تدے مطلائی نہ سوک پائی داکشے بکی پاکر کے زمان دا تویر چھوڑ دے خبر رکھا ہوں لانڈا خبر رکھا ہوں منظور باندې په بندیدا بلوچستان ته بنرازي ولا نن هم حضور د نرا غلایم بیا پورا مشورہ نہ کرے تو اللہ دا ارمان پر شہادت باندھے احتجاج نہ یہ نور خبر یو وہ کو پدرے اور دکھ سے دنا پلا فیصلہ کہو خدا درے اور دکھ سے سبا پٹول پشتون بول سے پلا نو بر پشتون سے اور پٹول دنیا سے غائبان جنازی کی لی اور بلا ورز با پٹول دنیا سے دا ارمان دی لی دا قتل خلاف دا دو شہادت دیر کو ظلم سے شہادت کو
شهید کو د دې خلاف په ټول دنیا کې چې لوسره وځي او په درې ورځې کې دې دا چې کوم کا دل دای دا چې کوم دلال دای دا چې کوم دې کې وطن سره ټول کوي دای دا پولیس افسر دې په درې ورځې کې دې پایار هم دې درځي او دای دې گرفتار شي کده شو گرفتار دا چې کوم اوس دا چې کوم دلتا مونگ اس اعلان وکر چی احتجاجونا دی یا غائبانا جنا دی دی دا مونگ اسے اسے دمرا دا دری ورد تائم پر دی رو دا مونگ دا دا اول دری ورد دی چی دا دری ماوشی ایغ نفس با بیاز مونگ لائی ہے عمل جوڑی دی منگرو کا ہر سر لائی ہے عمل وو مونگ دا پشتن پا وطن دا ہر وگڑی دا ہر مشن سر رابطہ کھو منگرو معلومی دی معلومی دی سکھو میں معلومی دی دا دلتا اتلان دی اولس افتل لے دا افتل فیصلے بڑی دا نر فیصلے بڑی ملگرو تدے کی ظالم تدے کی ظالمانو پرشتیاد سبات با پٹولا جنوبی پشتنخوا سے چٹر ڈام ہڑتال ہم دے اور سبابا ہر شاپ سے پشتنخوا غائبانہ جنازے ہم کیجی او بلا ورز با پٹولا دنیا سے احتجاجی مظاہرے ہم کیری منگرو کسو کوائی جدا فیصلے دی سہی یا یکلا سے خلق جدا تحریک کا افسران اگا بخفل بچو سرا وشے کری دا کہ ہائی نشی دا وہ حل سرد نشو من لئے منگرو دا اس چکم لائحہ ملمونگا کو پدے با کول کول پشن پاوستن سے عمل کو پدرے وردش جنبا زمو جوڑو سیاسی پاگوز رہاں اور پخبر من سے ایوہ جامعے اور ایوہ مضبوط فیصلہ انشاءاللہ ہم کو اگے تب اتا سکھو تیار ہوئے انشاءاللہ خدای متاسو آباد لرا خدای مخوشحال لرا او ارمان ونگی مور رنگ لڑائی مور سمنگ مور دفار زمن دفار پسند ہے دو بچان راغلی دی دو خبرو اور تاسی پیغام وار ودو منگرو مسرانو عزیزانو علاما بہن ناستوی علاما صاحبانو بروری وقت تروتائی او پیغام تا تا دا اتفاق در کیوی تا تا دا اتحاد پیغام در کیوی نئے منے اس ہم کور نا زمون پیز دے راوات لے اگا دا اتفاق اتحاد درس در کیوی تا سوی اس ہم لانا منے تا سو اس ہم لانا پتے کرپل اے پتے پسو چھنا لرے دا تر ہاگرے ماسٹر مائنڈ جی ایچ کیو دا اتہائی ڈھارن خلق تھی دا جرنلان اتہائی ڈھارن خلق تھی دا اتہائی بہرت خلق تھی دا کل ہم دا کل ہم ستا مخانشی نہیں بولائی دا کل ہم دا دا بنگرو مجبور دا دا شوش و وسائل و مجبور خلق دا دلتا راوان خزمان ستا پوتن کے صرف
خدمت دوی سر مینا ساتل ٹیچرانو سر مینا ساتل دوی دا مشرانو سر مینا ساتل دوی دا وکیلانو سر مینا ساتل دوی دا ڈاکٹرانو سر مینا ساتل دوی دا غریبانو چوکیدارانو دا ظالم چوکیدار نا زموږ په کوم اندریړی باندې دا یو بل چې مینا سره وسټی یو بل زړه سره وخوګوي یو زل د یو بل د پارا لکه نرم خیال وساتي بیا یو بل باندې سوچ وکي بیا اتفاق اتحاد قائم شي زما امید دی او ستاسو سره مې وعده ده تاسو یو په کې چې په دې خاورې باندې موږ ځانتي اختلاف پتن کوو په دې خاورې هر وګړي ته دې د کوم نشي د کوم نظریې سره تعلق لري موږ په قدر او احترام ورته لرو تاسو ټول خدای آباد لري او خدای دې دا کور ته د وطن ته صبر ورکړي په دې غم باندې ملګرو ارمان د پښتونخوا وطن شهید دی ارمان جلال آباد جنازائے پہ کابل کے وشوا اور جنازائے سویدی وزیرستان کے بغلے دے چک ملے جدا ریڈیو نے نواب بے کی سکار نہ کری ریڈیو ایک خبر آ رہے دلوا اے کی در رونا کمت پکری تصویر نہ ہم مالی دل جدا ارمان رونی جنازے کے دلے دا آغا شہید نہ دے یو خلق پر راڑی یو کور رلتا جنازے بھی تو دیگی پخارا خاورا باندے دیگی پخارا پخارا علاقہ سے جنازے ہم دی ہم دردے ہم دی نندہ پشتنخواہ زوانان ما د دوی احتجاجو نظر دس کتل او تر او تر په احتجاجو نو سے پرې دل معلوم ولې مشولا دا د اتکام د زباتا سکون په تور کام خدا دا دا د پښتونخوا وطن د اتکام د زباتا با سکون دا د اتکام د کوم اور دی دا په ظالم په وینو کې شي دا اور دا دا راولو ارمان استا په وینو انجلا راولو منظم طریقہ سرا دینی فریضہ دا باید ډیر پیش مارکی او ډیر پلو پلو یا شہید ارمان